رڈی جی کتور کا ورو دین کو تاسما ونی چ زوز د جنوبی وزیرستان په شوال سیمه کې ولاړ یم کومه سیمه چې د جنگونو او د بدو حالاتو نفس دوزل بیا د سلیا د سلګرو د پاره خلاص شوې ده او دا خلک د لری لری زینو ناراضي او دلته د دې موسم نه او د دې علاقې د خولانه خوندونه اخلي پدغه اله پدغه سلسله کې وزه راغلی یم د دې علاقې چې کوم خلک دي د دې سره به زه خبرې اترې کوم تاسو وینئ چې دا علاقه تقریبا 9000 فوټ د سطح سمندر نه اوچته ده دا بوټي تاسو زما وینئ چې دا د کروڑونو او د اربونو روپۍ بوټي دي حکومت دا بوټي نه دی لګولي دا بوټي چې کوم دي دا بوټي نیچرلی طور باندې پیدا شوي دي او د دغه چې کوم د دغه کوم انویسټمنټ کوي خلک دغه بوټي کټ کوي د حکومت دې طرف ته هیڅ پام نشته دی چې دا بوټي زیاتی چې کوم چې کټ شوي دي یا د جنگ د وجې یا د بمونو د وجې چې کوم دا بوټي کټ شوي دي دا بیا بیرته ولګي تورست چې کوم دي تاسو وینئ چې د خیبر پختونخوا چې کوم ټوریزم ډپارټمنټ دی هغه وایي چې موږ به خیبر پختونخوا کې ټوریزم ته خاص توجه ورکوو خو دغه علاقې چې اوس تازه تازه په قبایلي علاقې دي دغه په خیبر پختونخوا کې زم شوي دي نو دې ته د حکومت هیڅ پاملرنه یا توجه نشته دی په دې هکله چې کوم دا خلک دي دغه ته د ستونزې دي دوی په خپله ما ورسره خبرې اترې وکړلې دوته د چکپوشتونو دغه مسلې دي چې یاره وزیر یا داور چې کوم دي ابش جنوبی وزیرستان چې کومه د مسعود علاقه ده هغه ته نشي راتلی او چې کومه د شمالي وزیرستان علاقه ده هغه چې کوم چېرته سکیورټي فورسز دي هغه ورته وایي چې تاسو به زموږ علاقې ته نه راځئ موږ حکومت ته دا ریکویسټ کوي دا خلک وایي چې موږ ریکویسټ کوو چې دغه پابندي چې کومه ده دا د پزر نظر باندې اوچته شي او موږ دا په ایمرجنسي تور کې چې کومه د ټوریزم ډپارټمنټ دی هغه دا راشي او دا سیمه ده د سیلانیانو لپاره خلاصه موجوده زه تاسو کومه د دې مشر نه چې دوی د کوم ځای نه راغلي دي نو به خو ماته خپل نام وخه سجی ما زمان هم عظیم خان دی زه د دیزی اوسیدونکی یم او د رزمکم وزیر یم نو موږ هم د ستاسو په شان چکر لا راغلی یو نو سجی لکه څنګه چې تاسو خبر وکړئ چې مری دونه زیات یخ نه دی او دونه زیاته نیچرل بیوټی نشته پکې لکه څنګه چې په دیزی کې دی خو د گورنمنٹ کوم انٹرسٹ پکې د دې وجه نه چرته پی ٹی ڈی سی ووٹر شته پکې نه چرته بل داسې سپاشته پکې چې دا خلک ورته راشي اوس حالانکه داسې ډېر زیات نه یخ دی ډېر زیات نه مری کې خو صرف غرونه دي داسې پلین هم زیات دی او دې نه باوجود اوس هم داسې یو 10-15 کیلومتر فاصله باندې پوری اوس هم وایي چې نه وزیر اینڈ داور آر ناٹ الاؤڈ ٹو دس ایریا وائی تاسو آپریشن وکو تاسو ضرب عذاب وکو دې په وجود هم تاسو مطلب چې دا خبره کوي دا خو ډېر د افسوس خبره ده نه اوس خو په کار چې وزیر مسعود داور برکی بیٹانی بنوسی کوهټیان هر څه مکس شي کنه مطلب دې چې دغه ورورولي راشي مینا راشي محبت راشي اوس دې بیا هم هغه په کار باندې دې کې دې په څه سفر داګه چې کوم سلانیان راځي د لې خان د پیخور نه د نور سیمه د خیبر پختونخوا د پنجاب نه دغه د پاره دلته د شپې یا د ریس د پاره چې دوی پکې پاتې شي شپه تیرې کی او ورځې تیرې کی څه تنظیم حکومت کړی دی تاسو څه کړی نه نه سر حکومت هیڅ تنظیم نه کړی زمونږ ته ځنه خل دلته د فرد سیک اف بزنس هغه لږ څنګه یو د ټینټ لګولې دي کنه خو هغه غریبانو دونه پیسې نشته سره چې انویسټمنت وکړي چې ځان له هوټل جوړ کی او ټوریسټ حالت کې سٹے پکې وکړي او ګورنمنت مطلب چې سب فسیلیټیشن اور کوي نو دی وجنه مطلب دا چې د سلنیان غریبان چې راشي غا سحر راشي ما خام ته به برته بیا زی کډیر اکیرو می کډیر تکلیف می او دوی ځان واپس کوي ځکه چې دلته د سپی ځای نه دی د تاسو د زمونږ د سچ نیوز سوشل میډیا په پانا باندې دنیا ګوري او ته دنیا ته څه پیغام ورکوي او پاکستانی ورونو ته څه پیغام ورکوي چې دوی دا غلط راشي پاکستانی ورونو ته زدا پیغام ورکوم چې دوی د خامه خره دي اکسپلوریشن دا کوي او سر تفریح دا کوي دا ډېر زبردست مطلب دی چې د بیسټ فارم اف انجویمنت مطلب ډېر ډېر زیاته نیچر هیز د پاور ټو هیل د وونډز ګیون بای د مټیریالیزم
نو دا ورزورت وای زنه وایم نو خبره دا غدا چې دوی د خمه خرزي خلق په احتیاط سره دي لګ د پښیستان سیویلایز انداز سره درځي لکه څنګه چې رش جوړ شي کنه او د زنه بیا د تا کسن می مطلب دي په بل لاین باندې روان شي دی وجنه ټوریزم چې کوم دی هغه ته تکلیف مې راځي په ځکه کې وایي چې ورک د ما چکر کې ورګې نام کې چې سره اسلام کړ نو په خپل لاین درځي خوب انداز سره درځي په سیویلایز طریقه سره درځي ورور ولی سره درځي نو ان شاء الله دوی ته بده ته مینا ملويږي محبت به مرته ملويږي نور بسنه ورته ملويږي او وختونه تیر شو چې ګلونه ګلې او به مې وسل تاسو نه ځوانه دا تاسو کوم چې دا علاقہ ته دلته خلک راغلي وي تاسو ته د علاقې نو تاسو په خپل سونه سیلانیان او د مسافرونو ته رسمک ته راغلي او د علاقې ته راغلي او سونه ته د مل مپلنه ورکړه دلته چې سوبره هم خلک راغلي دي فو چې کوم زمونږه حکومت یا ګورنمنت یا سب فیسلټی ته نه پروواید کوي او زمونږه چې کوم خلک یاي په انجری کې وان چې کوم مهمان وی آراوالي او از د شپه او چې کوم فاروق وکړ یار ته پروواید کوي چکه حکومت اس سره کې نور کوي چې تاسو سره هم خلک راځي د ښوله پر اته موږ چې کوم غاور کوي د ښوله پر پر تاسو سره پښتونولي په وجه سره لکه څه مطلب دی چې په وجه کې وځو هغه چې یار دوستي کنه اخر مطلب دی چې دا سه اخر اشنا چې کوم لکه اخر اشنا چې کوم هغه سهار راشي نو دا ستوند دي چې پښتون ولا په یو سیزه په پښتو باندې وویني او مازیګر ته هغه د دې لکه نه تختي وزانو بس د دې سره زان د خپل ټیم او د خپل کیمرامن میرزا علی وزیر سره زاکر وزیر سچ نیوز جنوبی وزیرستان سور شوال